نن در سره یو غزل شریکومه چې زما د ډېر وخت د تېر وخت غزل دی او دا غزل زه د خپل ګران ورور قیصر خان چې دی نو د هغه په فرمایش باندې ریکارډ کوم. غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې هغه چې بل دردوي ځان له پې خندا اخلي، هغه چې بل دردوي ځان له پې خندا اخلي، ځان له په بیه د سور اور لمبې سزا اخلي. یوازې ستا نه دا د ټولو پښتنو قسمت دی، یوازې ستا نه دا د ټولو پښتنو قسمت دی. د تنه غوښې خرڅوي تن له پې ساه اخلي. او غزل څه داسې دی چې لږې کږې لږې ترخې به وي زما خبرې، لږې کږې لږې ترخې به وي زما خبرې، خو بدې لږې نن سبا ټولې رښتیا خبرې. او بیا رانه مخ اړوي بیا ورته چا لمسه کړې، بیا رانه مخ اړوي بیا ورته چا لمسه کړې، خدای خبر بیا یې اورېدلې دي د چا خبرې. بیا رانه مخ اړوي بیا ورته چا لمسه کړې، خدای خبر بیا یې اورېدلې دي د چا خبرې. او خیر دی ما ورټه په مخ راله سپېړې راکړه، خیر دی ما ورټه په مخ راله سپېړې راکړه، خو په ما پسې مه کوه جانانه دا په شا خبرې. خیر دی ما ورټه په مخ راله سپېړې راکړه، خو په ما پسې مه کوه جانانه دا په شا خبرې. او شعر دی ټولو ملګرو ته د ډالۍ چې د کمو ومنو د چا هغې ته حق ووایو، د کمو ومنو د چا هغې ته حق ووایو، ځان له مذهب ځان له اسلام د هر ملا خبرې. او خاورې به زه د لوی اختر په خوشحالو پوه شم، خاورې به زه د لوی اختر په خوشحالو پوه شم، چې په اختر کې مې یادېږي د اشنا خبرې. او خیر دی په سپینه خوله خیرې کوه زما ځوانۍ ته، خیر دی په سپینه خوله خیرې کوه زما ځوانۍ ته، په ما خوږې لګي که هر څنګه وي ستا خبرې. خیر دی خیرې کوه په سپینه خوله زما ځوانۍ ته، په ما خوږې لګي که هر څنګه وي ستا خبرې. او ما اکبر تل د پښتنو په پښتو ننګ کړی دی، ما اکبر تل د پښتنو په پښتو ننګ کړی دی، زما قلم لیکلی تل سپینې صفا خبرې. نو لږې کږې لږې ترخې به وي زما خبرې، خو بدې لږې نن سبا ټولې رښتیا خبرې، خو بدې لږې نن سبا ټولې رښتیا خبرې. السلام علیکم. الله مو ښاد آباد او خوشحاله لره. خپل خیال ساتئ، د خپل چاپېریال خیال ساتئ. او قیصر خان ته او ټولو هغې ملګرو ته چې ما اوري ما ګوري ما سره مینه کوي، زما غزل خوښوي زما شعر خوښوي او زما د لیک سره یې زړه لګي، نو الله دې ښاد آباد او خوشحاله لري. الله دې ټول پښتانه آباد ساتي او الله دې ټول مسافر خپل وطن ته په خیر خیریت سره بوځي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.